ديلا كانوا كشرانو تبعي دير دور ده في اتنور انا واندي دجال ده زمانه دير بتيزي نيز ديكيه بربن توب دير عامش پدي يونستو كيو پدي كالجونو كي لپتي ختم شوي كميسونا ختم شو پرتوگونا ختم شو پا پتلولونو كي جنا كي گردي او ده لکانو ده جنا کو اغا فرند شف ده مي بواي فرند ده و ده ما گرل فرند ده ده سيزونا دير عام شو په خدای قسم پلار ته پته وي چې دا زما لور ده او دا د وای فرینډ دی مور ته پته وي چې دا زما لور ده او دا وای فرینډ دی تا هم شو نن سبا نور هم زیاتېږي بربنډتوب ډېر عام شو هلکان او جینکۍ ازادې شوې په خدای قسم قسم ده ته ما خورم بالکل ازادې شوې تاسو لاړ شئ پرنډې ته اسلام آباد ته او لاهور ته او کراچۍ دې مارکیټونو ته او یا بار ملکونو ته لاړ شئ چې پته درته ولګي دومره خطرناکه هوا رانه ډوتېره او دا د دې ناکارو اډې جوړې شوې دي نن سبا خو بس موبایل دی د موبایل د لاسه او موبایل خو دننه ټوله فتنه فتنه ده هلکان پې لګیا دي بربنډ جینکۍ پې ګوره او جینکۍ هم لګیا دي بربنډ هلکان پې ګوري د سترګو په ګناه او د غوږ په ګناه نه خو څوک هم نه دي خلاص د ملا کور کې هم دی او د عامي کور کې هم دی او دا غټ موبایل د ملا جیب کې هم دی د قاري صاحب جیب کې هم دی او د عامي او دا چا په جیب کې پروت سنیما په جیب کې پرته ده خو به خلکو سنیماګانې بندې کې او دا سنیما ښه نه ده او دا دې فلم نه دي او سنیما نه نن د فلمونو اډه ستا په جیب کې پرته ده په یو موبایل کې په سلګونو فلمونه یو میموري کارډ ورکا دا ټول ماشومان پلار مور نه پیسې چپسو په بانه اخلي او بیا وړي هغه میموري کارډ هغه لکانو نه او دې کې مونږ ته فلمونه واچوه اوه مخکې به نه ځان د خلکو دکاندارانو نه په فلمونه اچول اوس د نیټ نه په خپله ډاونلوډنګ کوي دنیا په دې غم اخته او هلکان یوازې نه جینکۍ هم په دې غم اخته دي وي دجال به راځي د دنیا کوټ کوټ ته به رسېږي دا شی شو کنه دجال خو به راځي یقینا دا فتنه شوه کنه د دې لپاره سدی بابو کې زمارونو ګورې مخنیوی او کې دا خپل کشر بچی بچ کې د دې فتنې نه دا لونا او دا زامن بچ کې د دې فتنې نه که بچ هم نه کړل خو پیغمبر مبارک فرمایي کلکم راین و کلکم مسئول عن رعیته شکونکی نه د ګډو چیلو تپوس کېږي څوکیدار نه تا نه به خدای د قیامت پر ورځ تپوس کوي دا بچ کې اوس هم وخت شته که تاسو دا بچی بچ کوی نو تاسو یې بچ کولی شئ په سبې بچ کوی مدرسو کې داخل کې جینکۍ د بناتو مدرسو کې داخل کې او لکان د بنینو مدرسو کې داخل کې حیا والا محفوظ کې عزت والا محفوظ کې الکان نیکان کې په خدای قسم ګوره کدا لکان دقه سي ګنده پاتې شو سبا ستام خیال نه ساتي کټ کې به پروتې قدر باندې جنازه مو کې دې به کراچۍ کې ناشتي ته بدل تمړې ای بابا خخ کې دنه شندر رسې دې دې به په انګلند کې او په امریکا کې بای وي مور دې مړه ده ای بس خو نه شندر رسې دې کنه فلایټ نشته خه خو په داسې بچی سره لړکا ورک کدا بچې چې د پلار جنازه و نه کی هغه بچی په تندر ولا چې د پلار غسل و نه کی او پلار له وګور نه کی او قبر ته ښکته نه کی هغه بچی مړ کرو کې کا چې د مور سر ته کې نه نو سورې یاسین ورته ونه وای موږ په دې خوشاله یو بچی کم دې انګلند کې دې څه کوي امریکا کې دې خدم التر بچی ملتري خوشاله گا تاسو ډیر دنیا په امریکا کې ده ما په سر چې کوم بچی ستا سر ته کېنه نه وتا ته تلاوت او سورې یاسین نه وای په دا بچی څه کوي امریکا کې دی او په لندن کې دی او په فرانس کې دی او په جرمني کې دی او خوشاله بچی مې په بار ملک کې دی پیسې ګټي ستا پیسې پرې خځې لګټي او بچو لګټي ستا پیسې قبر کې چې پرو دې کوتا کې لته ونه او پتا برته ولای نه بچی امریکا کې دی چې مول شي غالتا ناشته خځه دې مول شو غالتا بلندن کې ناشته او ډیګری دی اته دلته ناشته دا چې خپل بلا پردي بچی دی کنه دا هغه کیسه پرخ شو
اذا خلق و دا شرم نو بس بیا خیرات میرا دو کی اغم خپل دوستان رو غای ڈونگی مونگی اوٹنگی رو ٹنگی اغی کم ثواب نیت نی دا خدای در دلال پلار بابا مل شو قبر تلال ظالمان دا اور خو تاو کانا او کانا تا تا خو مونگ نسیتو کچی دا بچی دین تر آوالا دا دغاخی پر تو خو تاو رو آچاو تا دی لورنا دا لوپتا خو تا لرکلا کنا دی زوینا دا بربند خو تا کرلی دا پا دی لار لین خطا ورا چولے دے